أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة نساء بنزم سبارة آيات نمبر 109. ها أنتم هؤلاء ووري تاسو تاسو هاغ خلقية يعني تاسو هاغ خلقية اي منافقو. لدينا مخ کی سبق کے منگدا واقعہ خو ڈیٹیل کی اوے چی پا مدینہ کی بنو اوبیرق قبیلہ دا اغی یو منافق کسو بشیر اغا دا دے ضعیف صحابینا اغلا کرے وا بیا دا اغلا اغا دا اولو بوجے کور تا وڑے وا او اغی بیا دا کورنا یهودی دا لبید کور تا وڑے وا دا لبید بیا مسلمان شوی ام وا سار لچی دید رے بوجے نا دا اولو بیدلیو یو لکیر د دې صحابي د کورنا د بشیر د کور پورې جوړ کړی و بیا لکیر د بشیر د کورنا د دې يهودي کور پورې تلو سار لا پته ولګی دا چې بابا جی نغلا شوی دا بابا جی خپل وراره ته وې چې ته لاړ شه او معلوماتو کې چاغ لا کړی دا برحال قطاده رضی الله عنه نبی اسلام پسې راغی چې دغه غلطه شوی دا او هغه یهودی کر دغلا یهودی وی چې نه دا د بشیر مون کرا امانت یې خو نبی اسلام ورته فرمایل چې ته ثبوت وروړه ثبوت نو دی راغی بابا جی ته وی چې ثبوت خو نشته بابا جی وته وی چې الله به زموږ حق کې فیصله وکړي بس دا آیاتونه نازل شو بیا د دې بشیر منافق قبیلې د شپې مشورې کولې او کوشش یې کو چې نبی اسلام په څه طریقه مون قائل کو چې مونږ لا نه یو ان مونږ لا کړی دا د پاره د دې چې زموږ عزت خراب نشي او دا قبیله منافق او بشیر پکې سخت منافق انسانو. ها انتم ها اولای او تاسو هغه خلک یې اے منافقو اے بنی او بیرق قبیلې د بشیر قبیلې جادلتم چې جګړه کوي تاسو عنهم د هغې د طرف نه فی الحیات الدنیا د بدې دنیا کې د دنیا په جون کې خو تاسو د دې منافق د طرف نه جګړه کوي چې دغ لا کړی دا او تاسو کوشش کوي چې دی غل ثابت نشي او دا حال زموږ نن هم دی عدالتونو کې وګورئ یو کس قتل کړي او مونږ وکیل ته وایو چې په څه طریقې سره به داسې لبه جوړه کړي چې دا قاتل قاتل ثابت نشي غلا یې کړي او داسې وکیل په تلاش کې و چې هغه ته وایو چې څه داسې لوبه جوړه کا چې دا غل غل ثابت نشي او دغه د هر کرپشن چې په عدالت کې پیش کیږي نو موږ داسې وکیل ګورو او وکیل ته وایو چې داسې یو لوبه جوړه کا داسې څه پیسې والا او جج واخلا او هر څه والا خو چې دا سړی کرپ ثابت نشي دا سړی غل ثابت نشي نو په دنیا کې خدا جګړې ته کولی شي خاص کر وکیل طبقه دې کې ډېره زیاته انوال چې حق چې کم دی باطل ثابتي او باطل چې کم دی دا حق ثابتي نو دنیا کې خو به دا جګړې ته وکړي د مجرم د طرف نه چې هغه مجرم دی وته چې کم دی نو پاکول غواړي او بل چې کس چې کم دی مجرم نه دی وته چې کم دی مجرم کول غواړي دا جګړې خو فل حیات دنیا د دنیا د دې محدود زندګۍ پورې دا جګړې ته کولی شي. خو فمن یجادل الله څوک به جګړه کوي الله سره عنهم د هغې د طرف نه فی یوم القیامة پر ورځ د قیامت د الله په مخ کې به څوک جګړه کوي د دې کرپټ انسان باره کې هلته کې به څه کوي ګوره د سیرت کتابونه او د صحابه او دا زندګۍ چې سړی ګوري که نه صحابو اکثر یو بل ته ویلي دي وی پلان کیا الله له به څه جواب ورکوي اے پلان کیا الله له به څه جواب ورکوي اے پلان کیا الله له به څه جواب ورکوي ګوره دا د هغې کانسپټو د هغې وهم او ګمان د هغې دل او دماغ دې خبرې سره بالکل کنیکټډ چې الله له به څه جواب ورکو الله به زما نه تپوس کړي نن مونږ اوښان په بډه ووال او په هغې فخر کړو هر قسم اخلاقي او فاینانشل او مارل کرپشن په مونږ کې موجود دی کدا پیسو کرپشن دی او کدا اخلاقو کرپشن دی په مونږ کې موجود دی په هغې فخر کړو او بیا هغه کرپټ انسان د طرف نه جګړې مکو نو دنیا کې خو به ته خپل قام قبیله بچ کې د شرم نه دا راته ووایه فمن یجادل الله
عنهم يوم القيامة. قيامت كي بذب دادر بارك سنگا جگڑا کے اللہ سر اما یکونو او سوق بوی علیہم دا حاغی وکیل او کارساز وکالت بے سوق کی سوق بجے کم دے دا وکیلی ومن یعمل او سوق چی اکڑی سو ان بدکاری او سوق چی بدکاری اکڑی او یظلم یا ظلمو کی نفسہو پخپل زان ماندے. مسلم شریف کی اگد حدیث تے اگر کہ حدیث قدسی دے اللہ پاک فرمائی چھے اللہ تعالیٰ فرمائی چھے ما پا زان مانے ظلم حرام کر دے نو اے انسانانو تاسو ام چھے کم دے ظلم نا اجتناب ہوگے. ظلم ظلمات نو تے ظلمات تیارو تے ویلشی ظلم تیار دا گمراہی دا او تیار کے سڑے سکون کے پات کے دی نشین ظالم بسنگ سکون کی پا تیار کے خسڑے پا خپل کور کی ری گی یو سڑی ظلم کی که پزان باندی ظلم کی و که بلچا باندی ظلم کی دی سکون کی پاتی کی دی نش. اللہ تعالی دی مونگ دی ظالم دی زور او دی مظلوم دی شورت نو ساتی او یظلم یا ظلم اکری نفسهو بخپل زان باندی یعنی بخپل گناو کی او دی طول نلوی گنا دی طول نلوی گنا دی شرک دی طول نلوی ظلم پا زان بان کول ان ظلم عظیم دیتا اللہ تعالیٰ بیلے شرکا سم بیا یستغفر اللہ حق بخنو غوڑی دا اللہ نا یجد اللہ نو بیا با اممی اللہ غفورا بخن کی رحیما و محربان. البتہ دا بدکاری یا ظلم تا کرد دیو دا دین پس دا اللہ نا بخن غوڑی اللہ با دے معاف کی خوش شرط دارے چھ دا رلن دا معافی غوڑی شرط دارے چھتا با آئندہ دا گناہ نکے او شرط دارے کہ چا حق دیوالی ندا حق باتا واپس کے کشر دا خبری نینو دا خو تا آسے پا دروغ باندے لگی آئی نن تو بگاری سوال بیا آگا کار نن تو بگاری سوال بیا چکم نیاغ ظلم آگا گناہ کی مبتلائی. ومن یکسب او سوک جو کی اسمن گناہ فا انما پس بے شک چی یکسبو ہو کوی حقا علا نفسی ہی پا خپل زان مانے او سوک چی گناہ کوی نو حقا پا خپل زان ظلم کی. وکان اللہ اولاد علیمن پوہا دیر پوہا حکیمہ او حاوند حکمت دے. ومن یکسب او سوک چی کوی خطوی اتن خطا او اسمن یاد گناہ کار کی یاد اتن خطا کی گی یاد گناہ کی گی دا گناہ اکثر دا کس دی سم یرمی بیا تحمت لگی بہی دہاغی بری ان پا بے گناہ باندی نو سوک چی یو خطاو کی یا دا گناہ کارو کی او بیا دا اغی الزام پا یو بل بندہ چی اغا بے گناہ دے اغا باندی لگی فقد احتمالا نو بے شک اغا اوچت کلو پا خپل زان باندی حمل اوچتو لدوی فقد احتمالا نو بے شک اغا اوچت کلو پا خپل زان باندی سو بہتانن بہتان و اسمن او گناہ مبین اخکارا یو ڈیر لوی گناہ پیٹے پا خپل سر واغستو چی اللہ ماہی تب دے مخامخ کی گی او اللہ تب دے جواب ورکی چی سنگ دا کارتا کلو تا دا پا سر وار چو اللہ دے تحمتنو نا دے بہتانو نمونگو ساتی زم معاشرہ دا دے پا دے بہتانو دے الزام پا جروانا دا زمون کرون دا دے بہتانو الزام پا جروان دی دا ڈیر لوی گناہ دے اللہ دے انہ دین بچ کی. ولولا فضل اللہ او کچرنوی فضل دا اللہ علیکا اے پیغمبر علیہ السلام پتا باندی ورحمتو ہو او دہا غفضل او دہا رحمت لحمت نخامہ ارادہ کروا طائفتن یویڈلی منہم لہا غینا دا دغی منافق و خلقو ندا اغی دا ارادہ کروا اغی خپل پلاننگ کرو جتا ان یدولو کا چے گمراہ کیتا خدا خدا اللہ فضلو چے وہ کی دربان نازل شوا او فیصلتی کو شوا یہودی لبید چی اگر رستو بیا مسلمان شے واغا دا غنبات چو چی دا غلطان نہ رکڑے بلکہ بشیر کڑے دا حدیث شریف مفہوم دے جی تاسو کے بعض خلق مال راشی او دا خپل چرب زبانے پوجا باندی جب تیزی دلائل دیر ورکولی شی چالاکی دیر زیادو او ما دا آغا دا خبرو مطابق چکم دے و فیصلہ اوکم او آغا فیصلہ غلطی نویدہ سے ممکن دا خطا اس دا پا درہ
په دې ذریعه باندې که یو انسان وي زمانه د ځمکې یو ټوکړه اخلي نه دا د ځمکې ټوکړه نه ده بلکې دا جهنم دی. ځکه چې نبی علیه السلام سره علم غیب نشته که نه، هغه علم دی چې الله ورته ورکړی دی. علم غیب صرف الله سره دی، دا بل چا سره نشته دی. وما یدلونا او هغوی نشي بې لاره کولی الا انفسهم، مګر خپل ځانونه بې لاره کړي. حال دا دی چې دوی د خپل ځان نه بغیر بل څوک غلولو نشي. وما یدرونک، او هغوی نقصان نشي در رسولی تا ته اے پیغمبر علیہ السلام، من شئین حسهم. وانزل الله، نازل کړی دی الله علیک پتا باندې، الکتاب، کتاب قرآن پاک، والحکمت، او حکمت. الله په موږ باندې، په نبی علیہ السلام باندې قرآن نازل کو، او حکمت یعنی سنت او حدیث یې په نازل کړی دی. خدا قرآن دا ډایرک وحی ده چې جبرائیل علیہ السلام راوړی ده، او دا حدیث هم من جانب بالله دی، ځکه چې نبی علیہ السلام ته باقی دا ډایرکشن یې ملو شوی دی. نو قرآن او حدیث دا لازم او ملزم سیزونه دي. کم انسان چې حدیث او سنت نه مني دا منکر حدیث ته دی، د قرآن اکسپلینیشن د سره کولی نشي، او نه ده دی مسلمان کیدی نشي لگا. وعلمک، او ښودلی دي تا ته ما لم تکن تعلم، هغه څه چې ستا زده نو. تا ته داسې خبرې تا ته ښولی دي چې ستا ته هغه معلومې نه وي. معلومه دا شوه چې نبیانو سره علم عیب نشته. وکان فضل الله، او دې فضل د الله علیکه په تا باندې عظیم، ډېر لوی. دا کتاب او دا حکمت د دې علم دا ډېر لوی فضل دی. دنیا کې هم چې کوم انسان ته الله د قرآن نعمت ورکړی دی، دې ډېر لوی فضل ورکړی دی. ډېر لوی نسبت دی، ډېر لوی نسبت د قرآن نسبت، انتهایي لوی نسبت دی. الله دې موږ د قرآن سره کنیکټډ کړي، الله دې زموږ نسبت قرآن سره پیدا کړي. اللہ تعالیٰ دی ماتا تاب سبائی وعمل کل تو فکرہ کی. واحر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.